جی السلام علیکم. دا وخت پاوکم 7 بجې د لندن ټایم مطابق. دلته ما د یو نسي ماته دغه وکړو، ما لا نه وکتل نه هغه فکر چې بابا یو نو کوینز ډایټ چې هغه ته چا دغه وکړو، هغه ماته ووایي چېرې دلته چې ملکه العالیه د برطانیې هغه په حق ورسېده او د ټولو خلکو د هغه سره دغه دی، هغې ډېره په دې ځای په تاریخ کې هغې د ټولو نه زیات حکومت وکړو، زیات، خو دونه په خاموشۍ، دونه په کمال چې زه وایم که د دنیا ټول حکمرانان داسې شي نو ډېره به ښه وي. حکمراني په خوږوالي سره ډېره مزه کوي، په ظلم، جبر، تکبر او دغه سره نه حکمراني دغه مزه کوي. السلام علیکم. دا ایسټرن سټیشن دی او نن د سپتمبر 9 تاریخ ته د جمعې ورځ ده، د جمعې لمانځه نه پاس اوس زما پروګرام دی چې زه به ځم بکنګم پیلس ته. نو زه به نن ځم هلته د محل مخې ته ودرېږم. څه ډېر دلچسپې خبرې دي او زه تاسو ټولو ته په وار په وار رایم. خو د ګرین پارک سټیشن دی دا وګورئ، او دلته چې کوم دی نو ما تاسو ته په جون کې یو دغه وویل چې هغه دا و چې هغه د ملکې د جوبلي پروګرام منځله کېدو، نو زه د هغې دپاره راغلی وم، ما تاسو ته یو ویډیو ښوولی و. خو نن چې زه راغلی یم نو دا چې څونه خلک تاسو اینئ دا ټول د غم دپاره راغلي دي، د غمزده دي او دا د هغې د غم نمانځلو لپاره دلته راغلي دي. زه هم راغلی یم چې زه نن تاسو ته نن دا نظارې وښیم چې دا څه دي. څونه په هغه جوبلي کې خلک وو، د هغې ډبل اوس په دې مرګ کې دی، په دې غم کې دی. Excuse me, you are going to mow for morning the carrying the flowers for morning of the queen. Yes. Okay dear, دا دې ګلونه راغستې دا روانه ده، دا باڼه دغه دي پوه شوې. د دونه ګلونه دې خلکو راوړي دي، دا کې ښودي دا د دوی چې کوم د دې سره چې کوم د چا عقیدت دی دا ټول دا وګوره، دا ځای په ځای دا ډېرې دي. دا به زه تاسو ته ښیم دا وینئ، دا ټول دا راغلي دي شکل دا وینئ، دا د دنیا د ګلونه او دغه دي چې کوم دی نو دا روان دي. دا دا هم ډېر زبردست دی. دا بکنګم پیلس بالکل خاموش، ډېر داسې دغه شروع شو، هغه زه داسې زیات طور نه کوم ځکه چې باران شروع شو، کېدای شي زه بیا ځان ډډې ته کړم. دا وینئ، دا هغه دغه دی، دا وینئ، دا د دې ځای کې دا وینئ، دا ټول دیوال چې کوم دی تاسو ته ښکاري ځکه دا به ټوله مخلوقه وایي. دا پرون د خلک را روان دي که څنګه دا اناونسمنټ شوی دی. زه خو په کوم په اوبو باندې خبر شوی یم، خو د هغې نه پس بیا دغه د دنیا راځي، زه خو دا د ما د جمعې لمونځ دغه وکړو، دغه بیا په قلار باندې بیا رالم چې دا څونه مخلوق په راغلی یو دا وینه دنیا له خلک دا ګلونه راوړي، دا وینه دې م راوړه، دغه م راوړه، دغه م راوړه. Durga, Yeah, I'm going to. yeah. Da wayne, da zam da wayne. Agam da wayne kero. Zam da wayne kero. Yeah. Do you want to get in there and kind of pose? Yeah. Da so de supa. Manuno goluna ni pa manuno pa tanu wali. Da se. Yeah. Da wayne. Yeah. Da dem ke khoda. Dem patu wala. Do la ke dem pa ke khoda. Da ke khoda. I will show you on my YouTube channel so charges fulfill. No, on that case, it's going to be £50. I got refugee here by دا پیدا شوی وه د لندن په مې فکر مې علاقه چې د په دې کې دا زیږېدلې وه بروټن سټریټ کې
دغه وخت د دې پلار جارج شپږم لا نو باچا شوی د دې تره کینګ ایډورډ اتم دا باچا و خو د خوند خبره دا ده چې د دې تره کینګ ایډورډ اتم د خپل عشق معشوقې دپاره بادشاهۍ لته ورکړه او د هغې امریکن مطلقه خاتون سره واده کړی و د کومې نه چې وزیر اعظم سټنلي بالډوین خبره کړی و چې که داسې کوي نو بادشاهي به دې پرېږدي او دغه ملنګ مزاج سه انسان د بادشاهي تخت له ورکړه او د خپل زړه ارمان یې پوره کړو دا په انساني تاریخ کې ماته یوازې معلوم انسان دی ملکې اعظم په 26 فروری 1952 کې د شاهزادګۍ په حیثیت کینیا ملک په دوره وه چې هلته ورته د خپل پلار د مر خبر ورکړی شو دا سمدستي واپس شوه چې څنګه په ایرپورټ کوزه شوه وزیر اعظم مسټر چرچل په ایرپورټ کې ورته ولاړو او د ملکې په حیثیت یې سلام ستړمشي وکړل بیا د دې پاس او بیا کاله بادشاهي وکړه او نن یې د دې دنیا نه مخ واړو سعادت د لندن نه دلته د ټول دا کوم چې غټ غټ میډیا هاوسز دي نو دوی دلته کوم نه خپل دا دغه کړي کیمپ افیسز جوړ کړي دي د راپورټینګ لپاره او دا ته ګورئ دا غټ غټ کیمرې او دغه لګولې دي دا دغه دی پوش دا هغه پور دا قطار دا سپین چې تاسو وینئ دا ټول دا ټکه شي دا ټول چې کوم دی دا وینئ دا ماته نږدې ښکاري دا د ټولو چې کوم دی دا زبردست دغه هر جبې چې نه خو د پښتو په کې نه نور به تقریبا د هرې جبې پوه شوې نه پښتو په کې زه وکړم دا ما تاسو مخکې درښولې هغه دغه دی او که تاسو جنډې ته ګورئ په هغه بلډینګ باندې دا هغه هاف ماسک چې څه ته وایي چېرې په دغه ده صرف د باچاهي جنډه چې کوم ده نو دغه ده لکه په ځای ولاړه ده او چې کوم دی نو دا جنډه چې کوم ده نو چې دا د باچا جنډه ده او دا چېرته نه ښکته کېږي نیور اوکې تھینک یو لکه قومي جنډه دغه کېږي خو د باچا چې کومه علامت دی یا د هغه د باچاهي دغه دی هغه جنډه چې کوم دی نو ښکته نه ځي د دې تھینک یو جنټلمین پر یور ګوډ ریمارکس دا د پوره جنډه په ځان پورې دا کړې دا یونین جیک او چې کوم دی نو راغلی دغه دپاره د غم راځی دپاره دې باندې به مخکې ما تاسو ته یو دغه ښوولی و په هغه جوبلي پروګرام د هغه په دې باندې شي اوس به د دې جنازه په دې طرف باندې ځي او دا به ځي بیا دغه ته او دا هغه مال دی مال دا د دې محل نه هغه د پورې به دې په تابعیږي او ځي به دغه ته پور محل یو خبره بله ریکارډ کول غواړم هغه دا دی چې زه په خپله کله کله په قسمت باندې یقین نه ساتم چې یاره هر څه د انسان د عمل یا د دغه د دې پیداواري لکه چې څونه ته کوشش وکړو په دنیا کې نو د هغې دغه خو بعضې وخت په دنیا کې داسې واقعات وشي چې هغه د دې نه چې کوم دی نو ستا هغه پوره سوچ او دغه بدل کړي دغه شان د دې که په د ملکې په تاریخ باندې موږ نظر واچو نو دا هم داسې وه چې د دې پلار نو باچا لکه د دې پلار نو باچا د دې تره باچا و خو د دې تره دغه پرېښوده باچاهي پرېښوده او د پلار باچا شو دا د دې د پلار چې کوم دی نو الک وې لکه زوی وې نو دا به نه باچا کېده که دا مشره نه وې دا به نه باچا کېده نو قدرت دغه دا ټول نظامونه دي چې برابر کړه چې پلار یې ولا بې نمبره باچا کو لکه د هغه نه مشر ورور هغه بلا وجه چې کوم دی نو باچاهي له ته ورکړه لاړو او چې کوم دی نو بیا دا په خپل د پلار په اولاد کې دا مشره وه نو دا بیا چې کوم دی نو باچا شو بیا دی څه د پاسه وایي چې او تقریبا یو یا کال دی حکومت وکړو نو دا داسې ځینې خبرې دي چې هغه یو مثال پیش کوي چې یاره ته چې کوم دی نو قدرت څه کوي دغه چې کوم دی نو ما دغه کوم چې یاره په دې کې چې کوم دی خالص چې دا کیس سټډي کې څوک هم نو په دې کې تش ته قسمت گیم دی دغه په دې کې د خپل ذاتي ایفرټس ته هېڅ نشته چې د دې والد صاحب چې کوم دی نو هغه باچا نه و د دې تره باچا و هغه باچاهي پرېښوده بیا د دې رور نه و دغه یو بله خبره وه بیا دا مشره وه دا ټولې خبرې قدرت د دې دغه لیکلې وه چې دا باچاهي کوي دا به دونه کوي او دونه اوږد عمر او دونه موده درکه دا د برطانیې د ټول نه ریکارډ دغه دی چې د دونه موده حکومت وکړو نو دا د یو بله نقطه چې کوم دی نو ما چې دا به زه تاسو ته ریکارډ کوم چېرې دا قسمت یا ګاډ ګفټډ سیزونه چې کوم دی نو هغه سی دغه چې کوم دی نو پکې دی چې کوم دی نو د دې ډېر دغه دخل دی او دغه چې کوم دی نو ما تاسو چې زه تاسو ته ریکارډ ما سره دا ځوان میلاو شو دا ما درته وښو وایي چېرې دا ما ته وایي چېرې دا عربي ژبه ده که دا ته څه کومه ژبه زه پښتو وایم نو دا وایي چېرې دا چې کوم دی دغه جنډې والا هلک دی دا پښتون دی دا ما دته محبوله د نوم دی ما ورته اواز وکړو دی بیا راغی نو د سره زه میلاو شوم دا افغانستان سره
زه د پاکستان یم. د کوم ځای زه کوټه بلوچستان. د کلو خاطر د بلوچستان د کوټې ها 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 زه دریم ډیر چکداري سر زما کله د زرا غځه څه په دې زبانو سعادت ته ساده. دا مخلوق وایي دا د جوبلی د پروګرام نه درې ګونه زیات خلک دا ګونه وایي دنیا دا د خلکو د دنیا کې خو دي ډېر د څه بوټي خاتون د راغلي ده دا راوړل دي دا دونه دنیا ده څه وایي دا معلومه خبره چې را غم او خوشحالي دا خور او ورور دي په جون کې ما تاسو ته د جوبلی پروګرام هو او نن دا د هغې د وفات او د مرګ او دا د غم دا پروګرام خیمه دا